داوته میدان ترالم خو د پښتو متل چې بيزا کړي نه دي و چې د باز د جاري حقیقت کې باز بچي فاسي او داسې شګر می چې وینو دومره په مطمئن انداز کې دي تراشي د خپل خیالات اظهارو کې زمون چې کوم نا امیدي پیدا کیږي چې پښتو ختمیږي پښتو روکیږي نو هغه نا امیدي زمون امید کې بدلیږي ډېر داد ورکوما صادق پاچا تا ډېر ښکلی انداز دی او یقینا چې د کې ډېر لوی شاعر پټ دی او یو شعر و دړالی کوم چې د اجمل بابا شعر دی چې اے ناوې د پښتو بڼ د زمرو نه خالي نه دی اے ناوې د پښتو بڼ د زمرو نه خالي نه دی یو ځل به دې راپورته کړي جنجان به دې پیدا شي او په دې درمیان کې ملنګ جان مندر څخه هم راورسېدو ډېره شکریه ادا کوم یقینا چې مصروفه سړی دی سکارونه به ورته ځکه راغی او بله خبره داره چې د پروګرام میزبان امیر بشر طوفان خو مونږه تاسو ته ډېرې پېرزوینې راته وکړې د بلډ پریشر مریض دی د وختي نړم دی او مونږه تاسو را غواړي خو د ده نه مونږ سوال نه اورېدل نو رالم د دې دپاره چې امیر بشر طوفان ته بخواست کوم د صاحب شاه صابر په دې څو شعرونو باندې چې بې کوره شي چې څوک په بېدرکو پسې ګرځي بې کوره شي چې څوک په بېدرکو پسې ګرځي درانه خلک سپکېږي چې په سپکو پسې ګرځي او زما د کام د کمې بدبختۍ به درته وایم زما د کام د کمې بدبختۍ به درته وایم چې څوک را زلمی کېږي په ټوپکو پسې ګرځي او د زرکو او تنظرو ښکار د نورو مشغله شوه زرکو او تنظرو ښکار د نورو مشغله شوه زما د غرونو باز په ټوپکو پسې ګرځي باز کوم امیر بشر طوفان صاحب ته چې راشي او موږ ته شابې ته ووایي مرګرو زمو مرګرو خو ډېر خسته خسته شعرونه وویل.